من مران زمان بدي أروحو جري داد بطة نبي سامل دي كتابي نشان ده ندا دبطة نبي سامل دا بانسي عالم بردار دي دي لغوت پر قول برز دي دا دي لغوت خلاب پر قول دا حرام دي دا دمان دا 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 غالب سام دا تمام علماء وفتوة دا دا دي وجر زمان در خاص بدائي مكتب وقنم الابيه چرا پیغام ورسوه خبقو تا نو خو مقامی دور سباز اخبر کرو نو خلق داوی چرگا قدی وسواری خوکا چرتا دا خلقو جب دی ملک مخبر صاحب واری لار و نیولی ویشوا نبیابا اغا خلقا دا اسلام و دا جمهوریت او دارنگی دا قرآن و دا حدیث دشمنان ببی آگئی دا ملک برا نور واری دا ملک زما کور دے دا زما محبوس تاتل وارا دا دید پارا دا اسلام دا پارا او بیا پا دی ملکی دا ملک دا تابوز دا پارا چا پا دیک اسلامی نظام قائم شی دا دا اسلامی نظام قائم ہو دا زبا دا جون حرمان دے آزادی دی وجنہ زستاسو تون شکر گزاری ما او دی وقتی کچرت ما زداز خبر را نشوی زکا چیز را دی عملی میدان نا دا پدی کمپین کیا ما خدا غیظ موافی وقت ما خدا بنی حدیر حاصا زبا خبر تاسو او پی جاندا اللہ جو کی جتا سی کپر در کراغلی ہے دا من بریس شہر دے عزت مندو